دا تورخم ګیر دا تورخم کمیسارۍ ده او ټول پاکستاني پوځیان تښتېدلي الحمدلله سلامونه ستړي مشي وخت مو په خیر پام وکړئ د افغان پلس یوټیوب چینل ته تورخم کې د افغان او پاکستان سرحدي ځواکونو ترمنځ نښته شوې له سیمې څخه پاکستاني ځواکونه تښتېدلي او پاکستان ته په زیاته کچه مالي او ځاني زیانونه اوښتي. راپورونه وایي چې د تورخم په جګړه کې 3 کسانو ته مرګ چوپلا اوښتی خو پاکستاني لوري ته په زیاته کچه ځاني او مالي زیانونه اړولي دي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت ویان عبدالمتین قانع په تورخم کې د نښتې پخلی کړی او وایي چې دا نښته 13 شپه په تورخم کې د پاکستان او افغان سرحدي ځواکونو ترمنځ رامنځته شوه. په دې نښته کې یو افغان ساتونکی شهید شوی، 2 نور ټپیان شوي دي. نوموړی زیاتوي چې 13 شپه 12 بجې پاکستانیو ځواکونو نښته پیل کړه او د ورځې تر 11 بجو دوام وکړه. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت عبدالمتین قانع د څرګندونو له مخې لومړی سرحدي ځواکونو د خبرو له لارې هڅه وکړه چې جګړه ودروي، خو دا هڅه بې پیلې شوه. د نوموړي په خبره افغان سرحدي پولیس او ځواکونه هم ځوابي بریدونو ته اړ شول چې په پایله کې د مقابل لوري ځینې پوستې ویجاړې شوي او تلفات هم لري. نوموړی وایي چې دې لوري هم یو سرحدي ساتونکی شهید شوی او 2 نور ټپیان شوي.